نو انسان عجز دی هغه دې مایوسه کېږي نه خپل تګ خپل رفتار ښه په سپیډ کې ساته ښه حوصله لوړه ساته او کله چې امام په جومات کې یوازې او داسې سلام وګرځي السلام علیکم ورحمت الله نو چې مقتدیان پسې نه وي نو که لږ ډېر تړه پې په زړه کې وي نو خفګان ته راځي که نه خو کله چې مقتدیان ډېري صفونه برابري نو امام خوشحاله شي نو مونږ خو ژوند دنیا ته راتلل په نمبر دي خطلت بې نمبره دي نو مونږ د نتلونکي وي الله دې خیر وکړي خو چې تاسو دا مقتدیان مونږ شاته ولیدل نو انشاءالله چې دا به تر تله تازه وي دویمه خبره دا ده چې ملګرو اوس ګورې د خالونو او د مخونو او د رخسارونو شعرونه نشته که تاسو خیال وکړئ اوس الحمدلله شاعرانو ادیبانو ته خدای داسې ذهن ورکړو چې یوه وینا یوه فقره دغسې کوي چې د ډېرو صفتونو او د ډېرو کمالاتو او په هغې کې د ډېر بس یعنې زی نو د دغې نه لږو کې فریب کوئ لږ لږ به پکې راځي خیر دی خو زه چې د بل خورلڼه ستایم چې داسې مخ دی داسې رخسار دی نو زما نشته شته خو نشته دا درخواست کوم تاسو ته چې د دې نه به لږ پرهیز کوئ کمه تاسو د شاعرانو شاعري اورئ په دې میډیا اورئ په دې فیسبوک دی که څه دی په دغې اورئ نو هغه شعرونه هغه پند اختیاروئ چې ستا پکې د دنیا عزت او په اخر پې د الله د غریب نه خلاصوي اوس به درته بله لکه شاکر صاحب وویل ما دونه وخت دې شاعرانو سره وشو خو د مشاعرې په لیاز باندې دا شادي حالونه دا پروګرامونه سرکاري ځایونو کې ډېرې وشوې خو دا یقین وکړه زه په اوداسه کې یم چې د دې مشاعرې په شان دی د مشاعرې په حواله باندې ما نه دی لیدلی اوس به دوه درې شعره ووایم د وخت ختم دی او مه پړقوه زه په دغې خفه کېږم هغه جاړم په تا جاړم په ځان جاړم هغه جاړم په تا جاړم په ځان جاړم لیونو په شان حیران پریشان جاړم څوک مې نشته چې مې خواته رانږدې کړي د یتیم په شانتې سرې ګریوان جاړم څوک مې نشته چې مې خواته رانږدې کړي د یتیم په شانته سرې ګریوان جاړم زه که جاړم نو دا جړه مې حسینه ده زه چې جاړم نو په حال د افغان جاړم زه که جاړم دا جړه مې حسینه ده زه که جاړم نو په حال د افغان جاړم د حیا څادرې کوزې شوې د سر نه کور بهر باندې سرتورې زنان جاړم د حیا څادرې کوزې شوې د سر نه کور بهر باندې سرتورې زنان جاړم د پښتون سوځې حیا لوګي دې خېږي چې پوکي ورکوي هغه ځوانان جاړم د پښتون سوځې حیا لوګي دې خېږي چې پوکي ورکوي هغه ځوانان جاړم بختیار وایي زه بوډا ساده سړی یم خو هغه نه یم چې چارګل او پېزوان جاړم